سر علی شاه خو ورکړه نمړ دا سوای او کنه خبر شې می باجول ته واده کړه دالی شاه مور ډیر زیات بد دوکللو عظمت علی زاخد علی والد علی شخار علی ندیم علی کیسر علی سبحان علی شیخزاد علی چوخیب علی خارون علی عثمان علی سدیس علی تاسو ته نه سیرا ده چ ورزو اے ځان تر یو سلور امرا ول افتاد خدی مړه دل خپل خپل لاس دی پر خپل ور نه لاس دی دا اسلام علیکم ملګرو څنګه ښه طبیعت مخرمه خو پیدا نه چکایت دا ویډیو صرف او صرف تاسو د انټرټینمنت لپاره ده نو پلیز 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 دا به سیریس نه اخلای ښه او کو بیا هم زما د اواز یا زما د شکل په چا بد لګی نو پلیز دا ویډیو سکیپ کړئ اسی ځان لټای مخ خرابوي ټیک ده بیا شروع شوم او بیا شروع شوم خو ستاسو لپاره نه ستاسو د مخالفین او د خپل سپورټرو لپاره شروع شوم مخالفین کې او سپورټر دی خدای په خوندو نه چپ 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 خبردار د خلینو دی یو الفاظ خوم زما د سپورټرو خلاف راونه باسي تاسو خپکیږئ ما پوښتنه په خپکولو کې بنور څنګه خپګانی خپه هو دکړم دې پورټرو چې مال په دې هفته کې کوم مینه راغله نو دومره مینه بتا چرته په خپل ژوند کې علي شاه له خوم نی ور کړی شابه ماپی وغواړه زتا نه ماپی وغواړم حاضر ټیک شو دار ته وځ د علي شاه دی ولی ور کړی د علي شاه دی ولی واده کړی ورس چل دی ول داستاسو لور خورده نو ستا خو ما خپل لور نه کاری زکه چې څنګه یو مور را پاسي خپل سکه لور د کیمرې مخه ته بربند غډولې شي خو قسم مرز په کابه شریف باندې لاس کېده چې دا زما لور نه زما سره کار دی چې تاسو په سر قسمونه کو ما خو صرف د دې لپاره وې چې علي شاه در نه ما غوښته نه بده ور کړی صرف نمبر نور جمع موریه د مشره صفات کړی خندار ازین تاسو له شرم نه درځي ولی ناراضي خود شپې د دورس بجونه بعد الله دې مې کترور دا څه قاعده دا څه خبري مکه وا خبردار کما ته چا موږ یې بیا ترور ویلی نو ولی ته دا چا ترور یې صرف د پوهه سره حاجی بس بیا خو در له دغه پارټی ټیک دا او میډم دا راته وایا چې تاسو په خپل څنګه خلک یې زنان زنان د خر د کیزه به بشکه هغه تاسو د خبرو نه پته لګي او دا او چا منډه دلال چپ شا خاوند دې دا څه کیدا نه استلو رکیبه منانه کوئی مخ دې یلا لاټو لاټو چپ شا خاوند دې تا دانه دې اوریدلی خاوند خو د خزو د پاره خدای دې غزارین بچ دې نا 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 ترورې کنزل پکې نه منم د کنزل سره سړی ډیر زیات پخکاری او بل ستا په خوله کنزل مزه خوم نه کوي ولې ته په ما خپکیږي زتا نه ما پیغوالم او کنه لاټو خپکیګم در باندې او چې دا او چا د زمره نه دی خوخ نو پرې دا او طلاق دی واخلا ډیر ګران دی ګران دی کنه ایس ګران خوم نه دا لاړ شتانی ته او طلاق دی واخلا او بل ستا چې کله د سر رشتہ کې دا نو تا انکار ولې نه کوي زما مور هر زما خور هر یلا ټو چپ شکنه چل پیری می دته وی د کنزلو سره مې نه لګي د کنزلو نه مې مکمل نه پر دې تا نه ما پیغوالم حاجی او بل خبر شوم دا و چا د نه تبلیغ ل روان دي سلور میاشتو لزی زیدی نه ته به څه خپه نه کدی وی پدی سو کدی نه وی زما پدی سو دم ډیر تنگای د دې لاټو نه او تور سره نه زی تور سره ملاله شکنه کې دې شي ز په خپل نیوزیلند تلار شمه په کلار ځا چرته راته ونه شي اگر ډانس ولا غانه درته راځي د خلا نن دا اتی ماما واده ته میخي کټيږي خرسره ورتا وهينا میډم زه خوایم نور بس کده دې په خاص ویډیوګان نه دې ډانسون نه نور کلار شي خلکو به سره دې بده وایل کنزل کول خپل خزا خاون خپې عزت ژوند ته روي علي شاه درنوس اسې خوم ماده شو نور کلار ته تو خو ځان له یو صبح ګور د چانه دسترګي خوم نه رپیږي نه تاسو به مال سر خدای پاک را کړي سر خدای در کړي صبر خوم خدای در کړي دې کنه لګ د صبر نه کار واخلې د کمه پور به داخله پتا سو په کنزلي کې نه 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 ولې نه ترورې تاسو لک کلار شنه ګور چې دا خلک تاسو نه کلاریږي کنه چې کې دې هغه دې زمو په سر باندې خپي دي امون دې ورته د قشانې ناز او جراخي جراخي ځا در له پورا 0000 رقم 6000 روپۍ در کوم او د دې کنزلو نه کلار شای په دې خوشاله نو نو نیور نو څومره روپۍ در کوم مال 1 لک روپۍ
سوري یو لاک روپے بز چرته ګورم یو لاک روپے می دوس نه کیږي چې تاسو نه کلارېږي جو بس کوای خپ درس کې کوای خان موږ کلار نه شو څه چل وی ايش چل بخوم نه هغه په تاسو بس کنځلي کې او تاسو په هغه بس کنځلي کې یاره بس کین چې سوره کنځلي خوخی کې دی پوجدانه هاذا بیا خو ټیک ده چې تاسو له خوند درکې نه بیا خو یو بل پس دا کنځلي کوای خان کنځلي په موږ باندې لکه د ګلونو په شان دی لګي خوځي اسی سونیا شاه یو ته پوز در نه کوم تاسو په نظر کې چې سو کوم کنځلي کې هغه لسه صدا ورکول پکار هر یو زلمار سره دی اومده سکارو کړی شي څنګه چې امیر کالی سره کنزل خو تاسو هم کوي نو په کار دي چې تاسو سره هم د امیر د تاکال دی بشان دي کار وکړي شي کو څنګه سیریس وایم تیار یې ورته ودی کړی شي بالکل نو بیا خو زما د کی پی کی پولیس ته یو درخواست یو ریکوست چې زر تر زر دی په دې اکشن واغستې شي کو څنګه سونیا شاه بالکل کو پولیس په دې اکشن واغستو او دا کارو شو نو ته بیا کوم ناره وخی کی پی کی پولیس زنده‌باد یو زل نه سل زل زنده‌باد کو دا کار یو بالکل بالکل جو بس ملګرو نن نه ویډیو دومره خوم پورا او کو ویډیو مخه شوی نو لایک کای او کو چینل چانی سبسکرایب کړي نو سبسکرایب کای او په کمنټس کرا ته دا ضرور وای او بره داسې ویډیو د چا سره جوړه کړم جو بس ملګرو کا اجازه چې چرته خو میه خوشاله اوسه اباد اوسه دلوي الله نادما یارا